زركوي زركوي دننا جاي دننا جاي اجي تشرت داي اغا نشتا اغا نخكاري موزه انا وك اذا غش غورم يا موري ازاري ورطا مقابا كفا تقدير كما شايد كده البينو ابري انت شايد شما ويوالا زويا مشارا صبر مكابا مشارا موري كمان جانسي ماميشة دا وخلا تا تا بارتيا بيدا شور ها زرقا ويتانو باسم بيدا وكي بيدا وكي بيدا وكي اوش غور الشوال بيدا وكي احتياط کوي مورې رضا مورې زر کوي ماريانو زر کوي دولانه سيانو ولا آفرین جلیلا آفرین از مریا اوس با ګوري نارنجا کوچا مورې مورې بام کبا حسنا جلیل وترا اوسه بده کومه نه زه وای باندې بریډ وکړه زر کبا اسم هذا كوماندان سيف زاركاوا حسنا هو ميلي ديال كوماندان سيف اخوشيكا زاركاوا ما اخوشيكا تازوا مقان لمكتر جنكي قوز منا بريك داون ابوزا زاركاوا اسماري رازا رازا سخبر هذا جليلا ما ميش شير تدار نبو هيكم كوماندان سيف زينشم ليده لکه چې هغه یې بیرته ونیوه څنګه یې بیرته ونیوه مخکشه لعنتي مخکشه هیڅوک له هغه ځای څخه نه شي وتلی هیڅوک مخکشه مخکشه لعنتي ځه مامیشه مامی زمری یې غږ دې وباسه مخكشا مخكشا ماميشا مخكشا مخكشا لعنتي شاطا باموني سي مخکشا مخکشا لعنتی زه قومندان دې غږ وباسه عسکره درته وایم غږ دې وباسه قومندان مې دم کې نه غورځوم
اغوی چې زما لپاره خبر جوان لګ واخ سره مخ کوي زه اغوی د خپل ځان لپاره په دام کې نه قرضوم خاګه وباسا مامیشا مامیشا ته چیرته زماریا کمانډان ته زموږ دی بازارو فاطمه بلاله یو ځل ته خدای نه اوږه کې چې بیرغ پر باندې غوړو ما کنا بلاله ډاکټر منډا کا بلاله دا د څوکړ زمریا لګي وزغما تشغورل کیږي بلاله زرکا وسا واخلا زمریا پام کا وزمریا لګي وزغما یوه شیبه نور یم وزغمه اندېښنه مه کوه هر څه به سم شي ژغورل کېږي ته به وژغورل شې زما زمریا ماته دعا وکړه نیا جانې پام کوه بلاله ماته سخته ده نیا جانې دا چې زما ملګري هلته وي او زه لاړ شم بلال څنګه دی اعصاب مې مه خرابوه درته وایم بلال څنګه دی کزل تپا کوناک کزل تپا سمدستی موټر را ولېږئ حالت خراب دی موټر درغه یوځیو زرکا با شاهینا بیړه وکړه زمریا زرکا با سمه ده قمندان صاحب شاهینا بیړه وکړه دا کس پیدا کړه زمریا پیدا یې کړه هغه خاتم شو قمندان صاحب خاتم شو که باد هم اوسه نشش غوره دلائی که هر چیر تا لار چی جلیلا زرکاوا مامیش را حق زایت خواه باسا زرکا و گرانا منڈکی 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 آگیر چیرتا دای؟ آگیر کمین که گیرشو سر تیریا آخوی شاتا پاتشول مرگ جوب لدیره دازادا دیره دا بارانا دیره دا لگ تر لگ لسا تیری ملو لاسا وار کلل دازل پر اختیادی اسکر موندی غفلات بدام که وغرزه ولو باران قماندانا دا تو سالا ملا لانا تی سالا ملا اتدل دسکوی لیلا اسکار زما مور وژلې ده لیلا نوره سرتېرې ده خورې ته دوی سره مه یو ځای کېږه ګوره انسانان په یوې غوسې سره یوه دروغ سره غرو ته راځي وروسته بیا د دوی معاشه ترې نه جوړېږي ګوره کوم کسان چې تا سره تړاو لري که هغوی هم ستا غوندې فکر وکړي نو هغوی به هم غرونو ته راشي راځه د دې ناوړو کارونو لومه مه جوړېږه لعنتی اسکارا هیچ عقل دی پیدا نکرد آگیر سرتیریا جواب را که هاگ اسکار و واجنه سرتیریا نو نو باید هاگش ونده پاتی نشی سرتیریا زما خبره دو آوری دا وامی وریده سرتیریا
دره بل لخوا امر شوی دی اسکر باید ووژل شي. زر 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 اسکر ووژنه بارانه، زر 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 ای ووژنه. وزغما تو کماندوی فداسی یوې ګولۍ سره نشې مړ کېدای. وزغما دا یو امر دی عسکره، زر کوه بلاله. نیا جانه به دې پراته له تا څه کوي؟ د خدای په مرستې سره به ژوندی پاتې کېږې بلاله. کماندو خپل غږ وباسي ګرانه، زر کوه زړوره، غږ دې وباسه. څه خبره ده؟ تمام میش میونش خوره کماندان صاحب، من میش میونش خوره زړه ورزونل په خرو کې مړکیږي کماندان صاحب، مړکیږي کماندان صاحب، مړکیږي. مرسته وکړه لعنتی، مرسته وکړه. کنه نو عسکرو ته به اړتیا پیدا نه شي، زه به دې ووژنم. ودرېږئ، تسلیم شئ. لعنتی آگیر، آه لعنتی. پښه ما امانتی ده، نشم پاتېدلی. مرسته وکړئ چې پاتېږم. په دې معنا چې قومندانې ته یې ها؟ دا د بلال لپاره. بسم الله. تا سره مې نور کار پای ته ورسېده. زه هم حق لرم، د دې عسکر وژل زما حق دی باران قومندانه. نیکمرغه لیلا، لومړی درس دې عملي بڼه ورکوي. د خپل مور غږ دې سمدستي واخله. ووله دا عسکر د دوی په خبرو مه غولېږه خورې، ستا روح پاک دی. پرېږده چې دوی ما وولي، د دوی خبره مه منه. د دې عقل له سره تللی لعنتی عسکره، مقابل لور ته دې خپلې خبرې په واک کړه. ماشې ته فشار ورکړه، دا جلې زړې نه لري باران قومندانه. دا یې نه شي کولی، ماته اجازه راکړه. د مور لپاره دی، مور دې په یاد راوله. صبر وکړئ، صبر وکړئ، ډزې مه کوئ. آگیر، آگیر عسکر ونیوه. دا عسکر زموږ کار اسانولی شي، دا باید ونه وژنو. آگیر ونیول شو؟ ته رښتیا وایې ډاکټره؟ ما خپله ولید بارانه. ته ډېر نیکمرغه لعنتی، عمر دې پاتې دی عسکره. تسلیم شئ. عسکر راغله. زار کوه روژه، هله څلورو خواوونه مسره یې. پاڅېږه زمریا، پاڅېږه، همت وکړه، زر کوه. ګوره دا چې ستا ملګري په غرونو کې منډې وهي، دا به ستا زړه آرامولو ته پرې نه دي. پاڅېږه، پاڅېږه، وسله دې واخله. دا یو امر دی عسکره، وسله دې واخله.
Karşı dağdan kuş geliyor. Mavzer sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden asker geriden hoş geliyor. Yazık Bilala. Oldu genç yaşına. Memedi aslan Memedi. Zmaraya. Memedim ci. Mahabeda. Zema Mahabeda. Ya özel bata. Ya özel bata. Bata göz Zmaraya. Adeta makava. Ben hoş alaka. Zalim ben mi hoş alama Mahabeda. Zerkava Zoya. Zerkava. Zerkava bata göz Zerkava. و تختید القماندان صاحب مرگ جوبلا وایا پرته له بلال څخه نور کسان مو معمولی ټپیان شوی ډیر شکر دی چې مرگ جوبلا نه لري قماندان صاحب زرکا وای د ټولو موږکانو سوری لټو زه ګورم چې څه خبره ده ماینونو ته پام کوی پام کوی چې سنگر دې چکر ځای نه دی وروسته بیا زه تاسې سره وینم پوهیږم چې ته د مامېش پوښتنه کوې لومړی تا د مور نازولی زوی وژغورې قماندان صاحب تاسې باید د خپل عسکر د وینې بهېدل ودروئ مامېش به هم د خدای په فضل سره وژغورل شي پزه د وینې شوې خورې نو شو تختې د لکنه د غرموګه کا ولی د تختې دو سورې د پیدا نه ک د زمریانو د مخاوني ولکنه ها هغه اسکر ته وګوره هغه په دین اړه کې یوازې یو بوډۍ نه لري کچیر ته زما هغه اسکر د دې غره په سر کې سا ور کړه کچیر ته زما بلال دل تخبل سا ور کړه تو نه پوهېږې چې زه دې په دې موږک سر نشم ویشتلی ها جلیلا نشم شیندلی جلیلا د دې غره د تیږو لاندې دې نشم پکولی جلیلا ونیسئ دا مخابره ده سره وه دومره اسانۍ سره نشي خلاصېدی خبر اوس ځان دې درته ټوټه ټوټه کوم د غره موګه موټر را روان دی کسان دې راټول کړه جلیله بلال او دودو ترور لاندې بوځه امر و پر ځای کیږي قمندان صاحب اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله بلال تذکری کې واچا واچ زو بلال واده نه ورېدل ډاکټر بلال شهید شو قمندان صاحب Mm-hmm.
کې قماندان صاحب خدای دې تاسو له پښو څخه نه غورځوي د خیلی خبرو سره بېرته راشئ د خیلی خبرو سره بېرته راشئ پراته د مامېش له پیدا کولو څخه بېرته نه ګرځو مامېشه زویا تیار شئ عسکرو د موږکانو ښکار ته ځو د مامېش تر پیدا کېدو به موږ سره یې د غره موږکه بیا دې لکه اوبه وینېڅکم په دې پوه شه قمندانه سردار قمندانه خبرې وکړه خو لنډې سازمان تا ته یو څه ویل لري که پاګیر سرتېرې څه وشول نو عسکر به دې ژوندی ونه ګوري د مامېش زړه به چیرې کړم مور مې ښه ده قمندان صاحب هغه وژغورل شوی که نه جلیل قمندان مې هغه روغه وویستله که نه مور دې له موږ سره ده مامېشه پام کوه چې زما په اړه اندېښنه ونه کړي که مړم شم نو په خپل عزت سره مړ کېږم هغه ترهګر لا کې داخیستونکی ده قمندان صاحب ګورئ د انسانیت ظالمانو که چېرته زما په عسکر څه وشول تاسې ټول به زه د خپلو میندو څخه په زیږېدو پښېمانه کړم زما دا خبره په خپل ذهن کې وساتئ له ما نه یو هم نشئ ژغورېدلی ظالمانو ډېر وډار شوم عسکره ډېر سردار قمندانه تا ته یو بل کس هم پیغام لري غوږ شه هغه ته یې ورکوم ورته غوږ شه زه دې وغولولمه قمندانه په تا مې باور وکړه ته هم دروغجن وختې لیلا ته یې د هغو عسکرو قمندان ته یې چې زما مور یې ووژله هرو مرو یې هغه څه په امر وژلې ته تېروتنه کوې لیلا په دې کار کې کومه لویه غلطي شته پام کوه چې په هغوی باور ونه کړې لیلا نور نو زه ستا دښمنه یمه قمندانه د وینې مسله رامنځته شوې ده زه او ته یو بل سره حسابې لرو ډېر افسوس هغه څومره یوه ښه جلۍ وه خو هغوی هغه بېچاره غولولې ده لیلا خور مې ولیده قمندان صاحب د خاینانو په منځ کې وه له هغوی سره یو ځای لاړه وتښتېده لیلا خور لاړه ترهګره لیلا شوه نور نو هغې ته خور نه ویل کېږي جلیله موږ دومره په اسانۍ د انسانانو نوم نه بدوو دلته دومره ډېرې لاسوهنې دي چې معلومه نه ده چا د کوم خوا نه لاس را وړاندې کړی اوس نو په داسې یو حالت کې هغې د خپلې مور د وژلو په وخت کې داسې کسان لیدلي چې د عسکرو جامې یې په ځان وې همدارنګه له کومې خوا یې احساسات هم پارول شوي ته بیا هغې ته سمدستي ترهګره وایې سرتیریا لکه چې ځینو کسانو هېر کړی دي چې دوی سرتیری دي باریوان ته څه کوې باریوان سرتیری زموږ له اصولو سرغړونه نه شي کولی پاس کارو به هېڅکله زړه نه سوځوي باریوان سرتیری فکر مې وکړه دا عسکر مرګ موږ ته ګټه نه رسوي که زموږ د اصولو سره سم نه وي نو مړ دي شي باریوان د ده ملګرو لږ مخکې لږ تر لږه لس سرتیری ووژل د ده ملګرو اګیر ژوندی ونیوه او زموږ نور کسان یې ووژل دا د یوه غړپ اوبو حق نه لري چې وڅکي هغه اوبه چې زه ستا د لاسه څښم هغه دې راته په سکلو کې زهر وګرځي ستا د دې مینې درلودلو پر ځای که زه له تندې څخه مړ شم نو خو به وي لعنتي لعنتي دې خبرو ته دې وګوره ته زما سیری عسکره زما د پاچاهۍ په ځای کې ته د خپلې مینې خبرې کوې په پښو نشي درېدلی لعنتي نشي درېدلی نشي درېدلی نشي درېدلی ما پاڅېږه لعنتي ما پاڅېږه Thank you.
دي بابي جن عسكرا اخلا دي بندكا ډیره وغوله ول سرتیریا راځه مخکله دې چاس کار را ورسېګ باید لاړ شو موګاګیر نشو ژغوراله ډاکټر ها نه سرتیریا نه یو ځل دې کمر باندې خوځو بیا سانه ده عسكر مخامخ حرکت کوي کی خو او کین خو نه لري داسې خو یاندې پاسه خو یا معلومه ده چې بیا څه کوي خو موږ به دې غرو کې توره بالایو یو ځل له دې ځای څخه لاړ شو هغوی به په یو سم ځای کې د خاورو لاندې کړو که څنګه بارانه دا چې ستا قومندان تا سره څومره مینه لري ګورو باز کړه راځئ زرکه وایي راټول شئ چې ځو زرکه وایي زرکاو پاتېګا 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 له کمربند څخه باندې ونه وځئ بیړه وکئ وخت له لاسه مه ورکوئ مونږ خو ده ته داسې اوبه ورکوو دا زمونږ پر ځای وای ده به مونږ ته داسې اوبه راکړې وای دا چې دا څه کوي مهمه نه ده مهمه دا ده چې مونږ څه کوو جلیله په داسې وخت کې چې څوک څه نخوري مونږ یې پرېخورو که څوک څه نڅکي مونږ یې پرې څکو دا زمونږ تربیه ده اه زما ګرانه قومندانه که ستا په خوښه وي نو ته به دوی ته د ښار په ښکلو هوټلو کې میلمستیا ورکې کوناک دوام ورکه یو وځیو په غره کې مو یو بل ځوان هم له لاسه ورکړه تیاری ونیسئ پوه شوئ ژوند دې خدای تاسو ته وبخي مونږ ټولو ته کوناک مونږ ټولو ته ټول ملت ته دې خدای وبخي هیواد دې ژوندی وي دودو ترور کلي ته درځي له هغې څخه ساتنه وکړه د میزګن په جنازه کې کېدی شپې ښه رامنځته شي تدابیر ونیسئ تاسې اندېښنه مه کوئ مونږ اړین تدابیر نیسو لیلا غرو کې له ترهګرو سره یو ځای شوې په دې معنا چې تر اوسه د وښو لاندې اوبه روانې دي د مور د وژنې تور یې په موږ ولګاوه ښه کار ونه شو موږ له هغې نه ساتنه ونه شوه کړی هغوی هغه وغولوله من به هم وقت رو لده زیه بلار شو استانبول تا اشیار با من پیدا که هم پیدا نکری زبا اوست کاما خوری خور جانه تا چرته مور می مرشوه او تا هم لاره زی حوازی پاته شما از برزا که اومه خوری تز مال چنگا ولی لاره زده ولی حوازی پری خودما اسمین مداره گگرانه زیم شفیق رو رده شفیق رو را مور می مرشوه رو را مور می لاره خور می هم نشتا از با حسد کام رو را مجرد آسمین خور دی بیرتا رازی لیلا خور دی تانش پری خوده هم دار اگه تو خو بی کسا نه کاکا دشتا کاکا خزه دشتا منگم در سره یو خوی که خالک ندی ما تلوهی رو را مویره گا آسمین زاستان و رازکار رو نبا تل ستا پچنکی و سیگو سمده خور می دی راشی قماندان رو را آقا قماندان رو ارده می وای چی خور می بیرتا راولی سمده یاوز یاو آورم کنک یاو پایدیرکیم چنگی می از مین ده دو خور بختنه کوی خور می پیدا که قماندان رو را خیر دی حقا بیرت روالا مور می مرشو قماندان رو را یوازی پات شما زبا وستو کاما رو را
خور می هم لاره خیر دی زما خور بیرته راواله قومندانه وروره لیلا پیدا کوم او تاته یې راولم ژمنه درسره کوم اسمین تر څو چې لیلا بیرته راځي ورور به دې له تا څخه ساتنه کوي پوه شوم یو زیاو افسره مخبره راکه قومندان صاحب لیلا زما غږ اورې څه خبره ده قومندانه زه لیلا څخه څه غواړې مخابره لیلا ته ورکه لعنتي تا سره په راتلونکي کې په بل ډول خبرې کوم خبرې وکړه قومندانه مخابره لیلا سره ده لیلا آسمین په کلی کې اوازې پاتې ده ډېره خفه ده هغه بېشره ژاړي او ستا پوښتنه کوي لیلا ته داسې کار نشې کولی آسمین داسې نشې پرېښودلی مور دې موږ نه ده وژلې خور دې تا ته اړتیا لري لیلا هغه ناروغه ده که چېرته یوه حمله پرې راشي نه شي زغملی آسمین ډېره ډارېږي لیلا خورې که چېرته یې ته بېرته کور ته کله راځې مور مې مړه شوه ته همدلته نه یې ته چېرته یې خور جانې خیر دې بېرته راشه ما یوازې مه پرېږده دلته ډېره ډارېږم یوازې پاتې یم وعدې اورېده لیلا آسمین ناروغه ده ساتنې او نازولو ته اړتیا لري اوس به هغه څوک ساتي څوک به یې ونازوي لیوانتوب مه کوه مخکې له دې چې بېرته ونه شئ ګرځېدلی سمدستي کور ته وګرځه لیلا دا دروغ دي څه وایي مور دې موږ وژلې ده لیلا هغوی ته لام سوي که ته له آسمین سره مینه لرې که په خور دې زړه سوځي نو بېرته به وګرځې دا بې ځایه خبرې دې پرېږده قومندانه د دې نجلۍ مور مو ووژله اوس هغه د رواني فشار لاندې نیسئ او هڅه کوئ د هغې پاکې مفکورې ته بدلون ورکوئ ها په دې معنا چې تا غوندې ناوړه خلک هم د انسانانو په رواني حالت پوهېږي ها داسې ښه ده نو کله چې یو انسان دروغ وایي د هغه د سترګو تور بې ځایه خو د خو حرکتونه کوي په دې خبره هم پوهېږي د ګیدړانو مشره اوس لیلا ته وګوره او ورته ووایه چې مور دې موږ نه عسکر ووژلې ده زر کوه دا مکاره توب دی پریږده قومندانه هر وخت تاسې په کلي کې بېګناه خلک وژنئ د ترکیې عسکر همداسې دي قومندانه د ترکیې کمزوري انسانان بېچاره انسانان عاجز انسانان وژني چې داسې ده نو مه تښته د غرم وګکه راځه مخامخ شه چې خبرې وکړو وبه ګورو چې موږ مسکین ترور وژلې ده او که تاسو وژلې ده خو که چېرته ته وایې زه نشم درتللی ډارېږم نو ځای دې وښایه موږ سمدلاسه هلته درځو مور مې عسکر وژلې ده ما ولیدل قومندانه په خپلو سترګو مې ولیدل زما د مور په وینې عسکرو لاس ککړ کړی موږ کله له عسکرو سره مخامخېږو ولې داسې تښتو کله چې وخت راغی بیا چې ته له عسکرو سره هر څه کوې هغه ستا زړهورتیا پورې اړه لري لیلا د خپلې مور د غچ اخیستلو لپاره لیلا سازمان کې ده قومندانه نور نو د لیلا ځای په غرونو کې دی څنګه ځان پسستې وهې سړیا فکر کوې چې هغوی به تا پسې راشي زه معیوبه یمه یوه پښه مې امانتي ده په داسې تړل شوو لاسو زه تر کوم ځایه مزل وکړم پاڅېږه تا چې په غرو کې داړه ماري کوله هغه وخت خو دې ښه مزل کولی شو د ده لاسونه خوشې کوي ګوره قومندان صاحب
مونږ له ډېرې زړه سواندۍ څخه کار اخلو. د دې لپاره وایم چې مونږ ته کوم زیان ونه رسوي. ډېر شکر وباسه د غرم وګکا، قومندان ته مې دعا وکړه. که زه یې پر ځای وای نو پر تا مې دومره زړه نه سوځاوه. خو ګوره، که چېرته د تښتېدو هڅه دې وکړه، زه بیا ځان نشم کنټرولولی. په دې هم پوه شه، سمه ده؟ د څه تښتېدل ګرانه؟ زه قومندانه، که چېرته اجازه راکوئ زه به هلته یو ځل خپل حاجت رفع کوم. حسنه، شاهینه، امر وکړئ قومندان صاحب، له پام څخه یې ونه غورځوئ. امر وبزکی قومندان صاحب، مخکې شه. لعنت دې، ډېر خو به نه یې پتن کړی. ها، داسې نه چې په پرتو کې در څخه لاړې شي. زه لږ شاته لاړ شئ، شرم دی، شرم نه لرئ؟ اگر کومه هڅه کړې ده، یا بریالی شوی دی یا هم مړ شوی دی. په دې دواړو حالاتو کې به وژل کېږي عسکره. قومندانه، قومندانه ځواب راکړه، سردار قومندانه ځواب راکړه. کار لرم ګیدړه، خپل ځای دې راته ونه خوده. خو زه راځم پیدا کوم دې. مخابره اگر ته ورکړه قومندانه، هغه ته ځینې خبرې لرم. ودرېږه، ودرېږه! څه خبره ده لانه دي؟ څه خبره ده؟ اگر مو ووژه قومندانه، زه غواړم اگر سره وغږېږم. اگر ما سره وغږوه اوس یې خوند وکړه. هغه پیدا که جلیله، که نه نو د بلال څخه وروسته به مامېش به بیرغ وغوړېږي. امره پرده کېږي. هغه په لاره کې دی ظالم انسانه، له ګورو سبا ور سره خبرې وکړي. نه ګرانه، زه دې کوم احمق وګڼلم. ها، ستا ډلګي مشر سره هم خبره شته. ته دروغ وایه قومندانه، اگر دې ووژه قومندانه. ها، تومانچه د عسکر په سر باندې ده. یا باید سمدستي له اگر سره خبرې وکړم، یا هم باید عسکر ووژل شي. پریکړه ستا په لاس کې ده. صبر وکړه، مخابره اگر ته ورکړه قومندانه. صبر مکوه قومندانه، ماشې ته فشار ورکړه. ته خو پوهېږې چې د اگیر غږ نشي اورېدلی. اگیر وژل شوی دی. مامېشه، له خپل قومندان سره خدای پاماني وکړه. دا چې هغوی زه وایي خپله پوهېږې. و نه و یا مامېشو، هغه د سرتېرو لخوا په ځوانۍ کې مړ شو. ها مامېشه، وی والا سرتېر یې، وی والا. که بې نبلي ښه به وي، که چېرته اگیر ژوندی وي او که عسکر به وژل شي، نو بیا به مونږ اگیر څنګه وژغورو؟ سازمان به په دې اړه له مونږ سره حسابي ونه کړي. وخت دې کم دی، بیړه وکړه قومندانه. خدایا، هرې لورې ته وژل دي، ویره ده. له پلار څخه مې وروسته مور مې هم مړه شوه لاړه. دا وژل، دا ویره، تر څه وخته پورې؟ آسمین، ما هم ته لټولې. له سهار راهیسې نه ته چېرته وې؟ راځه دننه لاړه شه. که چېرته آسمین ته کومه ستونزه پیدا شوه، نو سمدلاسه بلوک ته خبر ورکړئ. دا د قومندان امر دی. ښه، سمه ده. نجلۍ، ته چېرته وې؟ ځان مې درد کوي د کاکا ښځې. غلی شه نجلۍ، سطلونه به له اوبه ډکوې، ځای به پاکوې، وروسته به جامې مینځې. زه خو جامې نشم مینځلی د کاکا ښځې. په ناپوهۍ ځان مه وهه، خور دې نشته، ټولې جامې به ته مینځې. زر کوه. خو
آسانه سره مانشه پیدا کولای ودریگا لاسونه دی پورته کا زر کوا وگرزا سامده گیدڑا سارتیریا دا قماندان تا خولوی نو وقت پایتا ورسیده غاگی باورا وقت پایتا ورسیده لو قماندان سره دی خدای پمانی وکاس کرا حق مرا تو بخی زیم باران سر تیریا زیم اگیرا لاسکار چخم ایسا ما ساتانا وکڑا گیدڑا منگ با تاسو گیدڑان دیر زر پایدا کلو پا دیمان آشلگ نور ساخی سل دی هم پاتی دی خو لگ پاتی رازای زر کوای مخکش انجلی مخکشا زرکوا سم دلاسه ده کار پایل که حالا زرکوا مجر انجلی زرکوا دا جامعه بزر مینزه زرکوا او رو سبا کور جاری کوی کاکا چه خبره دست مین لوری چه شوی دی لوری خود مور خبره دی منکانه زرکوا لارشا هاگه جامعه او مینزه جامعه چه دی او مینزلی بیا معلون تا واکوا چوا هیر دی نشی زرکوا تو یو پیالا چه تایر کچی ویز کم حالا سیدی چه دبری خود به ما خور جانه سی به برای تالا دادل تا چنگه شوند که اوما ایمان آسکر تختی خبر ادا اصا خبر ادا دالانتی آسکر لیوانه شوائی زرکوی آسکر ونی سی روش دا اغا آسکر ماتارا والا قماندان سیب و تختیده مامش و تختیده قماندان سیب و تیخت باری علی شو دیر شکر خاصم دستی پیدا کی روز جاته وکړل اسکر په همدې ځایو کې ځان پټ کړای سرتیریا هغه اسکر پیدا کړو جا دا کې ژوند هغه پرې تړلای دی په همدې ځایو کې ځان پټ کړای دی چې چه ویلا تا وای مامش باید له درې خزانو باسي جلیلا هغه ته باید زمينه هواره امر په ځکیږي عسکرو هغه وتختې دو مامش په تخته بري علي شو الکانو اوس د دیوار د چا غرو غرمټ پیدا کو ګور لعنتی دا غرونه زموږ دي زموږ زړه ور زمره دی ولي دو وګوره سالګي تړانو نه څنګه وتختې دو مخکې شه زرکوا د لعنتی چیرته دی اسکر پالمی پیدا که بارانا زمونگا سیر زی ازال کایا کلی تا روانده آقا حال دا زان رو کبی سر تیری
کلی تل رسی دو مخی اونیسا دیر لری نشت لائی حواز مگدل اصلان دادائی انشاءاللہ چی دا کار وزر پایتا ورسو اداز از مگ دیر وقت پا غرونو کی نتیری گی آغوی انسانان ندی آغوی لزناورو هم بتر دی داخل آکی تا خستون که دی سنگا مهر که کل ایدل تا دی کماندان سیب کلی تا در رسی دو تا خبر داست کرا چلی دا خبر کول دا شوائی سرا تا وائی لاکه تا خستون کیا پا دی گول ایدل ننگ دی سخا بلم پا دی زیدی مخ کل دی چه تزمکه تا اغرز اگه مغز بار باد باد چی اندخ نامه کوا با خبال واجلو با هم بو نشی دا ما وجنی ما وجنی ما وجنی شاهینه دست مکم آرام دا ما وجنی ما وجنی سه خبره دا قماندان صاحب دا بیشرف لکه دا خستون که ده وجل حق دی مونگا امنیت را وستون کیو شاهینه وجون کی نیو دا حقز حضابا اور تا عدالت ور کوی خو قماندان صاحب بوهگم چستا احساسات سوایی خو کدا احساسات کنٹرول نشینو تپا کیگو کچیر تا غواره چه دا احساسات دی کومتا با هیرا منسنه کی نو پا هر حالات که لقانون چخا لنظام چخا ملا تاڑ وکا زمونگلا را دیر سنزمنا وگ دادا خو منزل ترا سیدل حتمی دی شاهینا دا هم دی لپارا دا لارا باید دا دی قاتل پا مرده روینا باید رنگ نشی حالکا پا دی دلکی او اصاب خرابه کس دی او آغا زیم پوشوی مالگرو یو آسانی همه زفا وقت نلرو یازال کایا دکو روجو کلائی مامیش حال تا دزدانش غرلو حسا کبی کلی تا چند نوزو باید دیر پامو کو دا هم که دیشی چمونگ حال تا مامیش و نگورو خو آغا حروم رو مونگ تا زانخ کارا کبی زنور پا دیاماناتی پا خانشم گرزیدالای زمالا سونه خوشک قماندانه تو باید پوشه چه زه ختم شوای ما او ما ووژنی ها پدی خو پوهیږی چې د سره مونږ څه کوو سمه ده څه ورسره وکړو قماندان صاحب دا داړه مار زموږ د سترګو په وړاندې مونږ تیر باسي مونږ به مامیش د ده رضی له امله قرباني کوو نه دا مونږ ته ډېر خنډ نشي رامنځته کولی نو ماته اجازه راکړه چې څه ته اړتیا وي هغه سرته ورسوم جلیله لږ مخکې مې د څه په اړه خبرې وکړې امر مو په ځای کېږي قماندان صاحب هغه دلته پرېږدو هلته یې د غټې تیږې شاته تړو بلوک ته معلومات ورکوو هغوی راځي بیایی یې ډله به د مرمۍ غوندې ځان کلي ته ورسوي پوه شوم قماندان صاحب تاسې دا بوزې هلته تیږې پورې وتړئ دا واخلې زری بوزې چې کومه پېښه راڅخه ونشي امر هم په ځای کې قمندان صاحب بوزې پاسې وتړئ په کراره قماندانه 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 لور مې څه شوه قماندانه ودرېږه صبر وکړه ګرانه اسمین لور مې نشته قماندان دغه کړه لور مې ورکه شوې ده هله زر کوه قماندان دغه کړه دا وسلې رانه لرې کړه الله الله زر کوه زر کوه ګرانه زر کوه زما غږ اورې کوناک غږ دې اورم یو زدرې زه تاسو ته یو ځای ښیم هلته ستاسې یو لاسته راوړونکی امانت دی یو ګیدړ قماندان صاحب د هغې وژل شوې مېرمنې خاوندې باندې چغې وهلې چې زما لور تاسو تښتولې ده ستاسو کوټې ته مې راوسته په تمه کړی مې دی سمه ده زه راځم امره په ځای کېږي قماندان صاحب لورې په بڼ کې وه یو ناڅاپي ورکه شوه چېرته لاړه زه هېڅ نه پوهېږم لاړه ورکه شوه قماندانه لور مې چېرته ده په کلي کې ده زه لومړی کلی ولټوه څه په کلي کې نشته هر ځای مې ولټوو لور مې نشته عسکرو مې لور تښتولې ده
چټیات موایش یاره اسکر ستا پلور څه کوي؟ اول ورته مور وژله اوس یې اسمین وتښتوله. ولې په هوش راشه چټیات موایش یاره، موږ دلته خلک نه وژنو، د بېګناه او بېچاره خلکو ساتنه کوو. ځه کور ته لاړ شه، موږ یې پیدا کوو. ولې په غوسه کېږي؟ هغه زما لور ده. موږ ځان ته ښه مصیبت پیدا کړه، که په دې څه وشي مسؤلیت یې زموږ په غاړه دی. هغوی تر اوسه ممیش نه دی پیدا کړی قمندان صاحب، ممیش یې ځله کیا ته روان دی. یو یو کوناک دوام ورکړه. کوناک اسمین ورکه شوې ده، کاکا یې شکایت ته راغلی و، وایي عسکرو تښتولی، په موږ تور لګوي. دې کار ته وګوره، د مزګین ترور د پیښې غوندې که دا تور په موږ ولګېږي نو کلیوال به له موږ نه کرښه پیدا کړي. هغه جلۍ پیدا کړه کوناک. د جلۍ د پیدا کولو لپاره څېړنه پیلوم. هو رښتیا یو زیاو، زموږ میلمانه په کلي کې ده. پام کوه چې د مامیش په اړه هغه ته څه ونه وایې. پوه شوم. داسې مه کوه خورې، ته په دې یوازې ځان چېرته ځې؟ هر چېرته مې چې خوښوي هلته ځمه. ودرېږه دودو خورې. هی الله، دا څه کوي؟ هغوی اسمین پیدا کوي، پیدا کوي، پیدا کوي. چیاره ګورم چې څنګه پیدا کوي، له کوم ځایه پیدا کوي، سړی بیخي لیونی کوي. چیاره غږ درته کوم، ته یې نه اورې؟ هی نه اورم، څه خبره ده؟ زه خپل غم کې اخته یم. هغو ته وګوره، اسمین ورکه شوې ده، هغوی بې غمه ناست دي، وایي چې موږ خبر نه یو. ما هم همدا خبره کوله، اسمین مې ولیده چې په ژړا ژړا تښتېدله. په لور دې څه شوي دي شیاره؟ زه څه پوهېږم سړیه، له ما نه پوښتنه کوي، له عسکرو پوښتنه وکړه. دا ته څه وایې شیاره؟ څه ووایم؟ الله الله، زه ستا په کور کې یوه دخه هم نه پاتې کېږم. ځه لاړه شه. ځه داسې مه کوه دودو خورې، ته به په دې کلي کې کور له کومه ځایه پیدا کړې؟ ما درته څه ویلي دي؟ ما څه ګناه کړې چې داسې په یوازې ځان مې له کور نه ځې دودو خورې؟ هغه سبارې وان لور، هغه د ترهګر له ډلې څخه ده چې زما زوی تښتولی. ته هم د یوه ترهګر مور یې، ستا خواړه اوبه ماته حرام دي. داسې مه وایه دودو خورې، هغوی پریوان غولولې ده. زما لور یې احساساتي کړې ده، خو پریوان یوه ښه جلۍ ده، هغه هر مرو یوه ورځ رښتینې لاره پیدا کوي. ستا لور د هېواد خاینه ده، خدا چې ما خپل زوی ته نه ده کړې، خدای ترې وساتلو. ته څه وایې دودو خورې؟ باریوان غوښتل چې له ممیش سره واده وکړي. ووایه خورې، همداسې ده؟ زه او زوی مې خدای ترې نه وساتلو. باریوان لور مې ستا له امله غرو ته لاړه؟ ها، هغه هم د ستا له امله ترهګره شوه؟ تا او ستا غوندې خلکو دا ډول حالت رامنځته کړی دی. که چېرته تا زما لور د خپل انګور په توګه منلې وای نو داسې نه کېدل. زما لور دې له امله ونه غوښته چې هغه کور دی ده. ها غرو ته زما د لور د تلو لامل ته یې؟ ستا زړه داسې حرام دی؟ اوس نو زه وګوره چې په تا څه حالت راځي. ما څه کړي دي خورې؟ لکه چې د اوسېدلو کور ته اړتیا لرې. کور شته، کرایه هم ډېره ارزانه ده. غواړې؟ سمه ده، ته کور پیدا که، زه اوس بلوک ته ځم، کرایه چې څومره یې ورکوم یې. سمه ده خورې، سمه ده، ته هیڅ اندېښنه مه کوه، کور دې په خدمت کې دی. چې د شعر نوم واخلې خلک درته زما کور درښایي. دا ښه کار ونه شو چې اسمین ورکه شوه قمندان صاحب. له بعده مرغه جلیله. قمندان صاحب، د هغې کوچنۍ جلۍ مور مړه شوې ده. که شفیق قمندان هدیره ولټوي نو هلته به وي. ښه خبره ده. کوناک یو زیاو. کوناک غوري. کوناک یو ته ووایه چې هدیره ولټوي. پوه شوم. آفرین زمریه، فکر دې ښه کار وکړ. قمندان صاحب، دا چې زه ښکلی او تکړه زوی لرم نو فکر مې د ساعت غوندې کار کوي. دا فکر دې که د مامیش د پیدا کولو په اړه یو ځل بیا کار وکړي. ما خو ځینې هم دا خبره کړې وه چې دې ځله کیا کلي ته ځي. راځه مخکې شه زمریه. هغه ونیسی. نمه
جانې تا ولې مړه شوې؟ زه یوازې پاتې شوم، خور مې هم زه پرېښودمه، خور مې بده جلۍ شوه، خور مې غرو ته د هغو سړیو څنګ ته لاړه مورې. زه هم نه غواړم چې کور ته لاړه شم. آسمین لورې، مشرا مشرا، دلته دې کومه کوچنۍ نجلۍ نه ده لیدلې؟ لیدلې مې ده، زموږ د مزګین لور ښایې له ما نه وډاره شو وتښتېده. ښه، هغې ښوونځي خوا ته لاړه. سمه ده، ژوندی اوسه، راځئ. دا ونیسه آسمین گرانه. ډېر ساړه مې کېږي قومندان وروره. ته ډېره تبه لرې ګرانې. خور مې غرونو کې ده، مور مې مړه شوه، زه به هم مړه شمه قومندان وروره. مه وېرېږه آسمین، په تا لوست کوو. ښوونکې، ډاکټره، هر څه چې غواړې کېږي، سمه ده؟ ته زموږ د ټولو راتلونکي آسمین، همداسې نه ده؟ آسمین مو پیدا کړه. څنګه دې ده؟ هو یو زیو، هغه وېرېدلې ده، درمل مو ورکړو، اوس ښه ده. زه دلته یمه قومندان وروره. ښه آسمین. خور مې چېرته ده وروره؟ هغه بېرته راځي، خیر دی هغه بېرته راولم. مه ژاړه آسمین، مه ژاړه، خور دې د پاک روح لرونکې ده، هغه ترهګري نشي کولی، تا ته بېرته راځي. که نه زه هغه پیدا کوم، تا ته یې راولم. زه تا سره ژمنه کوم. دا د هغوی لوبه ده، هڅه کوي چې فکر د بدل کړي. د هغوی خبرو ته غوږ مه نیسه. خیر دی میبنده به، د خور بیلتون مې همدا اوس نه زړه سوځوي، پرېږده چې غږ یې واورمه. خو له قومندان سره خبرې کول نشته. آسمین ما تا سره ژمنه وکړه چې زه لیلا پیدا کوم. لیلا، ته د خور خبرې دې اورې؟ وګوره، هغه په څه حال کې ده؟ دا چې په هغې څه کېږي، ته په دې پوهېږې؟ آسمین ناروغه ده، له لاسه یې مه ورکوه، ځان دې هم او خور دې هم. بیرته وګرځه لیلا. لیلا، دا خبرې مه اوره، دا د عسکرو لوبه ده. د مور په اړه دې فکر وکړه، د غچ اخیستلو په اړه فکر وکړه. راځه آسمین. په خیر راغلې دودو ترورې. خوشحاله اوسې. راځه دلته کښېنه آسمین. زما له مامېږ زوی څخه کوم تازه خبر شته قومندانه؟ هغه لکه چې په زوی مه کومه بده پېښه شوې. نه ترورې، سمدلاسه منفي فکر مه کوه، ښه خبر شته، خو سردار قومندان ونه غوښتل څو چې په سمه توګه نه وي معلومه شوې ته خبره شي. څه خبره ده قومندانه؟ مامېش هم له ترهګرو نه په تېښتې بریالی شوی دی. د خدای څخه ډېر شکر کوم. یا خدایا، سردار قومندان مامېش پیدا کړی؟ مامېش کوم کلي ته روان دی، سردار قومندان هم ورپسې دی، انشاءالله چې پیدا کوي. انشاءالله. خدایا، ته زما زوی سره مرسته وکړې. لور جانې، ته ولې داسې ژاړې؟ مور مې، مور مې، مور یې ورته ووژله ترورې. خور مې وایي چې مور مې عسکر ووژله. عسکر به ولې ستا مور وژني لورې؟ هغوی داسې نشي کولی. خور مې لیدلې دي. ههه
زر کوي جامې مو بدل کړي. زر کوي زر کوي. لکه چې ستا زړه وژلته شوی دی. ها وای محمد زویا، هغه سړی دی، هغه سړی دی. دومره پیښې وشوې چې زما هیڅ پام ورته ونه شو. قمندانه، زه پوهېږم د دې نجلۍ د مور قاتل څوک دی. قمندانه پوهېږم، قمندانه پوهېږم. ته پوهېږې؟ ته دلته څه کوې جلۍ؟ ما له خپلې خور سره وغږوه عسکر وروره. خو قمندان صاحب ډېر په غوسه کېږي. خیر دی عسکر وروره، ما ورسره وغږوه. خیر دی، سمه ده، راځه دلته ودرېږه. زه اوس دا ځای کلک ونیسه او له دې ځایه خبرې وکړه. وکړه. زما غږ اورې خورې؟ خورې بېرته راشه. خیر دی، هلاین د کاکا ښځه په ما ټولې جامې مینځي، ما وهي. کاکا مې هم یو بد سړی دی. خیر دی راشه، کنه نو زه به هم غرونو ته وتښتمه. آسمین خورې، خورې خورجانې، خیر دی راوګرځه. که چېرې ته رانشې نو زه هم غرونو ته ځمه. هسې نه، مور مې نشته، زه هغه کور ته نه ځمه. زه دلته د خپلې مور د غچ اخیستلو لپاره راغلی یم آسمین. صبر وکړه، کله مې چې د خپلې مور غچ واخیسته بېرته راګرځمه. هغوی دروغ وایي، زموږ مور عسکرانو ته وژلې. په حوزه کې یوه ترور ده، هغه زموږ د مور وژونکی پېژني. زموږ د مور وژونکی یو ترهګر دی خورې. چا چې زموږ مور ووژله ما هغوی ولیدل آسمین، هغوی عسکران ول. مور مې د عسکرو په جامو کې. بس دی جلۍ، هر څوک د خپلې مخابرې بندې کړي. ودرېږه لعنتي، ته څوک یې؟ زه عسکر یم. نوم دې څه شی دی؟ له کوم بلوک څخه یې؟ ها دې کاره په دار بلوک څخه یم، د بریتمن په رتبه کې. مه ډارېږه عسکره، موږ د ځنګل ساتونکي یو. خدایه ډېر شکر. په تا څه شوي دي؟ ها ترهګر راپسې دي. ما سره مرسته وکړئ، سردار قمندان ته خبر ورکړئ. راځه راځه ګرانه، راځه راځه دې خواته. روژه ځواب راکړه، ته چیرته؟ وایم ځواب راکړه روژه، ته چیرته؟ روژه غږ مې اوري. زه کلي څخه د باندې یم، عسکر کلي ته دننه شوی، زه هم دننه کېږم. پام کوه چې کلي ته دننه نه شي. ته خو پوهېږې هغه د ځنګل ساتونکو کلی دی، موږ ته په تماشا. سمه ده سرتیریا. له دښمن سره د مخامخ کېدلو وخت راغلی لیلا، د دې کلي خلک هم له موږ نه کرکه کوي. ټول زموږ دښمنان دي، زړه پرې مه سوځوه، ټول وژنه. سمه ده؟ سمه ده بارانه. لیلا لورې، ته څوک یې ښځې؟ لیلا په عسکرو تور مه لګوه. مور دې ترهګر ووژله لورې، اما ستا د مور قاتل ولیدو. په پښه مې ایوب دی او یو ګیرهور سړی دی، هغه په خپله راته وویله چې ستا مور یې وژلې ده. هغوی بیا دروغ ویل پیل کړل، خو د هغوی دا پروپاګان په چا تاثیر نه کوي. راځئ عسکره وروره، تیر شه. ګوره دیوه خو لاندې به ننوځې، هلته به ځان پټ کې. سمه ده؟ که قیامت هم شو دباندې مه راوځه. سمه ده عسکره وروره. زه کمانډو یم، په پټېدلو د ترهګرو غرونو ته په ختلو پوهېږم، ته اندېښنه مه کوه. سمه ده، تیر شه. دلته هیڅوک نشته ماشومانو، پوه شوئ؟ سمه ده. هغه څوک دی رجبه؟ هغه عسکر دی. فکر وکړئ تاسو هغه نه دی لیدلی. ماشومان هم وخت له د باندې لاړه شه. پام کوه چې دروازه چاته خلاصه نه کړئ. ماشومان هم باید د باندې څه ونه وایي. ځئ
اسکار په کلی کې د سر تیری هم داسه ده ته ډاډه یې روز ده کېدای شي چې دې کلي ته نه وي راغلی بل کلي ته تښتېدلی وي اسکار مې وویشته ټپي دی په دې کلي کې ځان خوندي کړی پرده د اسکار د پیدا کېدلو نه درېدل نشته ټول ځنګل ساتونکي راټول کړئ او کورنۍ د فشار لاندې راولئ زړه سوځېدل نشته هېڅ زړه ونه سوځوئ سمه ده سرتیریا راځئ چې ځو یار دل کایا د ځنګل د ساتونکو مشر حیدر کوم کار چې موږ لټو هغه لږ سره دی پوښوم کوناک ما همېش وژغورل شو ها قمندان صاحب دو بولیدلو نه مخکې موزی ویستل خطا دي موږ باید دعا وکړو چې هغه ګیدړان له موږ نه مخکې ونه رسېږي قمندان صاحب رښتیا وایي که چېرته هغوی له موږ نه مخکې کلي ته ورسېږي نو کلي ته اور اچوي ښځې او ماشومان ټول وژنې همداسې نه ده تا اندېښنه مه کوه ملګریه ځان ورته رسوو دښمن باید له مخې نه لرې شي لیلا که ته هغه له مخې لرې نه کې تا له مخې لرې کوي جلا کېږو هر څوک پوهېږي چې څه به کي هو هر څوک پوهېږي چې څه به کي راځه لیلا مزه حیدره دا زما دنده ده دې ته وګوره دې ته په دې مانا چې ته هم موږ سره جنګېږه اسمرا کولای د سر خان نه جوړ کړای اجازه راکوي د ځنګل ساتونکو ازله ته یو پوښتنه کوم هغه یو اسکر چې دې کلی ته راغلی راته تښتېدلی اسکر هغه اسکر چیرته دی زه نه پوهېږم بدې غم سره دوی ژوند نشي کولی ورېندارې خواړه دې ډېر خوندور ول خدای دې خیر درکړي راځئ هلکان راځئ چیرته دی زه نه پوهېږم دننه کوم بل څوک شته سرتیریا نه نشته راځئ مخکې شئ راځئ چې ځو اسکار نشته نه نشته سرتیری راځه چیزو زرکوی هلکانو زرکوی هلکانو زرکوی پایت اور اسی دلانا جانو تا کار تر دیزا ہے وہ دو دور کی اسکر مو چیرتا پٹ کڑائی دائی کو چیرتا آغا مکتا تسلیم نکنی نوٹول کلائی بہت سزا ہوں پوش ہوئی دا سی چی دنو دو ترکی پا آغا دولا چی تاسی باور لرائی تاسی لمانا شی شور علائی اسکر مو چیرتا پٹ کڑائی حالا وہ وائی آئی وہ وائی آئی زنگر ساتون کئی دائی سر تیریا دا دی دسل پارا دلتا را وز روش دا
ويبها غلشي اسكار مكتا تسليم كي كننو دلتا با ديري ويني تويشي قسم خمشي چرگان ما مهم جواندی پرين اقدام تاسي ولی ده ترکيه لدولت سر الله سيو کرائي تاسو كي شرم نشتا تاسي چه جول كرداني اي زویا څنګه د ترکیه دولت یادوي خو د ترکیه هغه دولت چې ته یادوي هغه زمونږ دولت نه دی زر کاله کیږي چې مونږ له دې انسانانو سره یو ځای ژوند کوو همداسې نه ده زمونږ خدای یو نه دی زمونږ قبله یوه نه ده د تاریخ په اوږدو کې مونږ له دې ورونو سره یو ځای جبهې ته د جنګ لپاره منډه ونه کړه ګوره زما زوی یو ډاکټر دی په انقره کې دنده سرته رسوي هم له ترک سره هم له کورد سره مرسته کوي که چېرته هغه ستا غوندې فکر وکړي نو څه به رامنځته شي فتنه به رامنځته شي د فتنې اور به لومړی تاسې وسوځوي وروسته به موږ ټول وسوځوي سارتریا راغلم ګرانه لعنتې دې عمر ته ورسېدې خو اوس هم د دولت نوم اخلې مونږ خو هسې نم ستاسو غوندې خلکو له امله دې حال ته ورسېدو کم عقله سارتریا دا جلۍ هغه جای مینځونکې لیلا نه ده چې مور یې ووژل شوه هماغه ده د خپلې مور د غچ اخیستلو لپاره له سازمان سره یو ځای شوې ښه دې وکړل آفرین دې وي په تا جلۍ ګوره کم عقله خلک څه کارونه کوي ودلیدل خپل دعوې لپاره څومره قرباني ورکوي هغه عسکر مو ولید چې ستا مور یې وژلې خو هغوی هڅه کوي چې دا تور په موږ ولګوي دا کار د سردار قماندان په وینا سرته رسیږي د زهرو ډک مار هغه دی اګیر بیرته راغی قماندانه دې ازل کیا په کلی کې عسکر لټو اسکار پسې ما ګرځه له هغه سره مو کار پای ته ورسېده وایې وله چې خلاص شي په دې خو هم پوهېږه چې کلي کې باید وکړي پوهېږم په دواړو سرو حال ووایئ اسکار چېرته دی ها چېرته دی نه پوهېږم نه پوهېږې ها نه په دې خو ښه پوهېږه چې زوی د پانخره کې ډاکټر دی په دې مانا چې هغه دولت ته کار کوي ها همداسې ده دا دولت زموږ دولت دی دا زموږ د ټولو دولت دی سمه ده چې ځینې خلک د دولت له نومه ناوړه ګټه پورته کوي او موږ تېر باسي خو هغوی د دولت کسان نه دي ګورئ په دې خاوره کې ټول خلک پرته له کوم فشار او سرټیټولو څخه باز ژوند وکړي په دې تاسو پوه شوئ زموږ ماشومان په همدې خاوره کې پیدا کیږي او زموږ مړي به هم په همدې خاوره کې خاوره ته سپارل کیږي داسې چې دا نو سمه ده دولت دې راشي تا دې په دې خاوره کې خاوره ته وسپاري منډکی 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 لعنتیانو مندان صاحب په کلی کې قتل عام دی